نوی کل اوپن مایک ته ستړي مشه. زه یم امین مشال. امید دربه دی چې تاسو ټول به روغ جوړ او صحیح سلامت یې. نن چې مونږ کومه موضوع ستاسو مخې ته راوړې ده دا ډېره زیاته مهمه ده او څرنګه چې مونږ په اوسني وخت کې د پاکستان او د هندوستان ترمنځ کشیدګي ولیدله، بیا په دې کې د میډیا کردار، په خاصه توګه زه بیا د بھارت د میډیا ذکر کوم چې هغه ډیر زیات نن پروفیشنل او یو ویر خورول، سنسني خورول او داسې خبرونه خورول چې د هغې حقیقت سره هیڅ قسمه تعلق نه و. خو په دې کې بیا د پاکستان نه صرف میډیا بلکې ولس ډیر پیشورانه خپل یو تصویر ښکاره که او بیا په هغې کې چې کوم ځوان کل په سوشل میډیا باندې د خپل وطن ښکلې سفارت کو او هر وګړی، هر سټوډنټ، هر زلمې، هر پیغله د خپل وطن د پاره راوړاندې شوي وو او همدغه کوشش چې د پاکستان ښکلې تصویر وړاندې کړي. نن زه موجود یم د زلمو د یوې بلې ټولنې سره او د یو ښکلي بنډار سره. په دې کې زما سره زلمي او پیغلې شریکې دي. دا دي د میډیا سټډیز اینڈ میس کمیونیکیشن د اقرا نیشنل یونیورسټي پېښور کیمپس. زه غواړم چې د یو په یو نوم واخلم او بیا هم په دغه موضوع باندې ستاسو مخې ته د دوی رای کېږدم چې دوی د خپل وطن سره د محبت په هکله او بیا د خپل وطن ښه تصویر په ډاګه کولو په هکله باندې خپل څه نظر لري. نو د دوی سره به وي اوپن مایک او دغه شان به مونږ د دوی رای د ځان سره اخلو. ډېره زیاته مننه کوم زما ښي اړخ ته سعد اختر د ستاسو ډېره زیاته مننه کوم د وخت راکولو. نومان عزیز ورسره په څنګ کې د ستاسو هم ډېره زیاته مننه. علي رضا بی ستاسو هم ډېره زیاته مننه. فیصل امین ستاسو هم ډېره زیاته مننه کوم. لای باشا د ورسره ستاسو هم ډېره زیاته مننه. هرا امجد ستاسو هم ډېره زیاته مننه. فاریا شاه ستاسو هم ډېره زیاته مننه کوم. زما ګس اړخ ته چې کوم زما سره په پینل کې ملګري ناست دي، متواهر سید ستاسو هم ډېره زیاته مننه کوم. ارزو کائنات ستاسو هم ډېره زیاته مننه کوم. تھینک یو سو مچ، تاسو مونږ ته ټایم راکړی دی. محمد عمر بی ستاسو هم ډېره زیاته مننه کوم. سعد احمد ستاسو هم ډېره زیاته مننه کوم. آیرا عاصم ستاسو هم ډېره زیاته مننه کوم. محمد فایز ستاسو هم ډېره زیاته مننه کوم. او لایبا ارشاد ستاسو هم ډېره زیاته مننه کوم چې ما ته مو وخت راکړی دی او زما خبرې به لنډې لنډې وي، ستاسو خبرې بس یې واوي، ځکه چې زه غواړم چې د پېښور د ولس بیا د میډیا سټډیز ډپارټمنټ چې کوم ستاسو میچور سټوډنټس دي نو د هغوی رای زه خپل ولس ته مخې ته ږدمه چې زمونږ په ټولنه کې میچورټي څومره زیاته ده چې زمونږ له اړخه هیڅ قسمه فیک نیوز نه دی شیئر شوی. اگر آپ انڈیا میڈیا سے کمپیئر کریں تو پھر تو ڈیفینیٹلی ہمارا میڈیا بہت زیادہ ڈفرینٹ تھا اور اس نے رپورٹنگ بھی جو ہے اپنی پارشل طریقے سے کی ہے. ڈیفینیٹلی ہمیں دکھایا ہے ان لوگوں نے، اور کوئی میڈیا جو ہے اپنی کنٹری کو ڈیفینیٹلی غلط نہیں کہتا، پر انڈیا میڈیا نے کچھ زیادہ ہی غلط پورٹری کیا، زیادہ لوگوں کو نیگیٹو سائڈ دکھائی ہے. د دې جواب که څوک ورکول غواړي؟ غواړي. یو زمانه خور یو خبر وکړه چې موږ وګورو نو زموږ دشمن چې کوم دی ډېر مکار دی، ډېر یو بزدل دشمن دی او هر ټایم الزام لګول د پاره تیار وي، هر ټایم راشي کیمرې مخامخ خپل چې کومه خبره وي هغه وکړي، دروغ وکړي، یو ډېر بهادرۍ سره وکړي. که داسې څه خبره نه وه نو په دې 3-4 ورځو کې بهارت چېرته مخامخ راغلی یا پایلټ چې کومه ده ای مخامخ کړي چې تاسو پاکستان دا غلط وایي، زموږ پایلټ خو موږ سره ده، دا ډېر مین پوینټ دی. تر اوسه پورې به هغه یې کیمرې ته مخامخ کړي وایي چې دا پایلټ خو موږ سره دی، تاسو کلیم کوئ چې دا تاسو سره دی. نو که موږ دې سینریو ته وګورو نو بهارت پې مکمل خاموشي اختیار کړې ده. زما غرض دلته دا دی ستاسو د رای اخیستل، زما غرض دا دی چې د میډیا سټډیز سټوډنټس د ویرې خورولو، د سنسني خیزۍ خورولو یا د یو داسې نیریټیو خورولو په هکله باندې څه سوچ لري چې هغه ستا وطن ته نقصان ورکوي. که ته د پېښور په هکله باندې یا ته د خپلې صوبې په هکله باندې یا ته د خپل وطن په هکله باندې نیګیټیو یو نیریټیو ډیولپ کې، نو زما خپل خیال دا دی چې لکه دا هغه ته خپلې خامې هم نورو خلکو ته ښایې، خپلې غلطۍ هم نورو ته ښایې او د دې نه نور خلک نور فائدے اخیستی شي. زما خیال دی علی فیصل امین بھائی سوال غواړي. السلام علیکم. وعلیکم السلام سر. پہلے تو آپ کا شکریہ ادا کرتے ہیں. آپ کا شکریہ سر. اور سر دوسری بات یہ کہ میں اردو میں بولوں گا تو بالکل جی زیادہ سمجھ آئے گی، جو آپ مناسب سمجھے.
سر ہم دیکھتے ہیں, ہم جب سے پیدا ہوئے ہم دیکھتے آ رہے ہیں کہ وار ایسی ہو رہی ہے کہ میڈیا کا بہت بڑا رول ہوتا ہے وار میں. فرسٹ جنریشن دیکھی جائے وار کا تو آپ نے بھی دیکھا, ہم نے بھی دیکھا نہیں, مطلب ہم نے وہ چیزیں ہمیں پتہ ہے کہ وہ کس طرح وار تھی. پہلے ہم لڑائی گئی, پتھروں سے لڑا گیا, پھر اس کے بعد آگے نکلے ہم لوگ سیکنڈ جنریشن میں آئے جس میں تلوار یوز کیے گئے, گھوڑے یوز کیے گئے, مختلف سیولائزیشن سے ہو کر گزرے. یہ آگے بڑھتے بڑھتے اب ہمارا دور ہے. اب ہمارے دور میں آپ دیکھا جا سکتا ہے کہ میڈیا کا کتنا رول ہے. تو سر بے شک انڈیا بھی, میں تو یہ دیکھتا ہوں کہ انڈیا نے شاید یہی چاہا ہوگا کہ وہاں پہ یہ بات سنسنی, مطلب لوگوں کے ذہن میں ایک وہ بنے کہ ایک امیج بنے, ایک ڈر اور ایک خوف کا ماحول بنے, وہ اس لیے وہ خبریں پھیلا رہے ہوں گے. مجھے یہی لگ رہا ہے. میرا نیریٹو, ان لوگوں نے یہ نیریٹو لوگوں کے بیچ بلڈ کیا, مجھے یہ لگ رہا ہے زیادہ. اور سیکنڈلی سر ہمارے میڈیا نے تو بہت اچھا سر رول, مجھے جہاں تک لگتا ہے کہ بہت اچھا رول ادا کیا ہے. اور سر یہ میں نہیں کہہ رہا, یہ ہندوستان کی عوام خود اپنے میڈیا کے بارے میں پوسٹ بنا کر شیئر کر رہے ہیں. دیش کا نمبر 1 چینل کل ہم لوگوں سے جھوٹ بول رہا تھا. ٹھیک ہے, یہ آپ کے سوال کے لیے, یہ میں نہیں کہہ رہا. اس کے علاوہ یہ دیکھیں, یہ خبر جھوٹ تھی, یہ والی خبر بھی جھوٹ تھی, یہ بھی فیک نیوز اور یہ بھی فیک نیوز. اگیات بارڈر پر کہا جا رہا ہے کہ بھارت کی سینا, بھارت کی آرمی گھس گئی ہے. کل رات کو 90% خبریں جو انڈین نیوز چینلز پر آپ نے دیکھی وہ سب کی سب جھوٹی خبریں تھی. اگر آپ کے پریوار میں سے ابھی بھی کوئی ان نیوز چینلز کو دیکھ کر اپنا ٹائم ویسٹ کر رہا ہے, ذرا یہ ویڈیو ان کے ساتھ شیئر کیجئے تاکہ انہیں بھی پتا چلے کہ کتنا بڑا مذاق یہاں پر کیا جا رہا ہے دیش کی جنتا کے ساتھ. دا سے ډیر لکه ما سره دا څومره ویډیوز چې موجود دي, نو دا د هندوستان خپل چې کوم کانټینټ کریټرز دي دا د هغوی له ډخه جوړ شوي دي. نو زمونږ د دلته راټولېدو چې هغه کوم غرض مقصد دی, زه د خپل وطن د داسې پروفیشنل خلکو او بیا د پښتون وطن نه صرف د زلمو بلکې د پیغلو یو پروفیشنل تصویر ښودل غواړم چې دا زمونږ وطن هم وګوري او دا بیانډ د بارډرز هم دا میسج لاړ شي چې تاسو دلته کې د دې سټوډنټس یا د میډیا د کردار یو ښه اړخ داسې کتلی شي. بل څوک په دې باندې کمنټ کول غواړي؟ میډم جی. سر د تھنګ از کې خزو پښتو کې جی چې دی وای چې دا کم چې سیز فایر وشو, کم چې دا ریزالو شول, نو دا د یو ایس په هغه باندې وشو. حالانکه چې کم زمونږ هغه دی زمونږ ګورنمنټ وایي چې دا یو ایس هغې یو ایس کریډټ ورکوي, جبکې انډیا سایډ نه ویلی شي چې نه دا زمونږ ملکونو ترمنځ وشولو, ټیک شولو انډر د ټیبل وټ ایور اټ واز, نو هغه شان دي وشولو. ریزالو شول ایشوز چې بھائی دا نه د پکار ایز بوتھ د کنټریز آر اټامیک پاورز که نه. نو تاسو لکه دې باره کې مونږ هغه کوي چې شوډ وی ګیو د کریډټ ټو یو ایس اور ناٹ؟ زما په خیال په سوشل میډیا باندې هغه ته چې دی نو د جرګې مشر ویل کېږي که نه, داسې ده که نه. نو دا خو به خامخا اوس لکه ویره دغه ملکونو سره په خپله ځکه پیدا شوله چې اوس که پاکستان په هندوستان باندې, هندوستان په پاکستان باندې خدای مکه اټوم بم یوز کوي, داسې خو نه ده چې صرف دا دوه ملکونه به متاثره کېږي یا صرف ایشیا به اوورال چې دی نو متاثره کېږي. د دې اثرات دا خو به ټوله دنیا په خپل ګرفت کې اخلي. نو ځکه عالمي طاقتونه دا راوړاندې شو چې یاره اوس دا خپلو کې روغه د دوی په کار ده. سر تو وائی از انډیا ناٹ ګیوینګ دیم د کریډټ؟ د هغې وجه دا ده چې څنګه انډیا د وړاندې نه یوه نیریټیو ډیولپ کولی, او موږ په جرنالیزم کې یو تیوري وایو سپایرل اف سایلنس. نو هغه سپایرل اف سایلنس دومره پاکستان باندې بار بار اټیکس کول, بار بار ټونګې لګول, بار بار هغه موږ دغه کې فیسبوک کې یو هغه کې پوکس کول, نو بیا د پاکستان جواب ستاسو مخې ته دی چې هغې یعنی انډیا ته کله ورکه, نو د هغې نه پس د انډیا چې کوم صوفیا قریشي ده د هغې یکدم یو بیان راځي چې یاره ہم مزید کشیدگی نہیں چاہتے بشرط یہ کہ اگر پاکستان بھی کشیدگی کم کرے. نو دا زمون کامیابی ده, او که دا تاسو کامیابی خپله وګڼئ او دا یعنی د هر کس چې دی به د خپل وطن ښه تصویر مخې ته کولو کوشش کوي. اوس انډیا دا ولې نه مني؟ هغه ځان د ایشیا چې دی نو سوپر پاور ګڼي,
داسې تاسو وګورئ لکه دوه کسان که په پرزولو باندې ورشي نو هغه یو که ډېره مول خوړلی وي نه سړی مې والی دی هغه پرېښې مې نه دی ما هم چې دي نو یو دوه والی دی خو یا دا دوه بې یا دي نو دا زما په خیال باندې چې زمونږ د وطن هغه یو ښه کامیابي ده دا زمونږ فتح ده او دا په کار ده چې موږ سیلیبریټ کړو لکه څنګه چې ټول وطن دا یو شوی دی ما یو شو کې ویلم چې چېرې تھینک یو مودی کہ آپ نے ہمیں یکجا کیا. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی میں اسی چیز میں تھوڑا سا ایڈ اپ کرنا چاہوں گا کہ جس طرح بھی آپ نے ایک دھرو راٹھی کی ویڈیو دکھائی ہم لوگوں کو کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ انڈین میڈیا جو ہے اس پہ ٹرسٹ نہ کریں اور آپ اپنے رشتہ داروں کو ریلیٹیوس کو فرینڈز وغیرہ کو بھی بتائیں کہ اگر وہ اس پہ ٹرسٹ کرتے ہیں تو وہ اس کو نہ کریں. دلته کې زما د راتګ چې کوم غرض مقصد دی هغه دا دی چې د میډیا سټډیز سټوډنټس دی نیگیټیو پروپاګاندا ته په کوم نظر سره ګوري او ولې د جنگ په وخت کې یو داسې یو غیر ذمہوارانه خبرونه ویرا سنسنی دا خوريږي. جی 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 سر تاسو ته چې څنګه ما پیل وي چې زموږ دشمن ډېر مکار دی یو پوینټ زه دلته کې کلیر کول غواړم که موږ هسټري وګورو داسې 10-15 سال میکسیمم چې د بهارت چې کومه میډیا ده کله چې مغی یا د هغوی ګورنمنټ داسې غواړي چې موږ پاکستان سره داسې څه معاملات جوړ کړي چې کوم کې زموږ عوام زموږ طرف ته شي او ووټس موږ ته میلاو شي نو هغوی خپله پهله بیان نه ورکوي که تاسو وګورئ ای چې کومه سینیریو ده هغه د میډیا په تھرو باندې جنریټ کوي. پهله بیانات چې کوم دي د جنگ بیانات شي یا د پاکستان خلاف چې کوم بیانات دي هغه د میډیا نه سٹارټ شي ځکه چې هغه لازمي خبره ده د خپل ملک عوام چې کوم دي خپل میډیا ګوري بل میډیا نه ګوري نو ټول سینیریو الته نه جوړ شي بعد کې وزیر اعظم نریندر مودي راشي هغه پریس کانفرنس کوي یا د هغه آرمی چیف داسې معاملات جوړ کړي نو موږ د دې طرف نه یو میسج غسل پکار دي د کول پکار دي چې کلم داسې سینیریو جوړیږي په هغه میډیا باندې نو موږ له دماغي طور باندې هغه ټایم نه تیارېدل پکار دي چې داسې فیوچر کې داسې کېدو والا دي. په دې باندې څوک ملګري کمنټ غواړي مخامخ زموږ سره چې کوم پارټیسپینټس دي نو زه هم که هغوی ته هم دا مایک پاس شي هم دا مایک ورته ورکړې چې موږ سره د فیمیل هم پارټیسپیشن کوي. وعلیکم السلام. چې زما نوم هیرا دی په دې پس دا او ویل غواړم چې زموږ چې لکه مطلب انډیا والے دی فیک نیوز دغه کوي داسې د غړ غړ سیلیبریټیز دي چې خپل باندې ټویټ کړي دی ویلي دي چې لکه زموږ چې کوم میډیا دي د هر څه سټاپ کې دی فیک نیوز. زما خیال تاسو د سوناکشي ټویټ کړی جی بالکل نو هغه اوس چې دای کم د دای فل ایمیج چې کم دی نو هغه پوره دنیا وکړو چې لکه مطلب خدای خپل خلک را پاسي او غدا خبره کوي چې مطلب دا فیک نیوز دی نو په دې باندې موږ په پاکستان په دغه باندې موږ ډیر پراود فیل کوو چې پاکستان کې مطلب اول چې کله جنگ سٹارټ شو نو اول پهل خواږیو کو نو موږ زیاتره خلکو چې دی ولې جواب نه ورکړي دی ولې نه ورکړي نو هغه سرم دی خکول دام زم د پر یو پراود خبره ده چې مطلب هغه دنیا وکړو چې مطلب دی موږ اوکو جی مونږه امن غوښتو مونږه خبره سولف کوله دینه کو نو بیا خو خامخا اوبویس خبره ده چې بیا خامخا چې دی نو در خامخا بیا بس جواب زموږ سایډ نه ورتلو نو دا زموږ د ټولو پر چې پراود خبره ده چې پاکستان خپل ایمیج کم دی هغه پوره دنیا وکړو انډیا چې کم ایمیج نه هغه خپل ایمیج وکړو داسې حالاتو کې یعنی تاسو په ما خیال بس اخري سیمستر سټوډنټس ما سره پکې چې دي نو زیات ناست دي لکه د خبر د ورکولو دپاره لومبې سورس یو سورس خو وي که نه دغه سورس په بنیاد باندې موږ یو خبر ورکو او د هغې نه پس چې دی بیا یو نریټیو ډیولپ کېږي یو کار کېږي نو څه ګڼئ چې لکه تاسو په فیلډ کې وئ نو تاسو به دا خبرونه څنګه مینج کول او څنګه به هغه اړخ ته تلئ او د پروپیګنډا ټیکل کول یا د هغې ډیفینس کول هغه تاسو څنګه کوو؟ زه به په دې دا ویل غواړم چې دا د جذباتو نه خبره نه دی اغسته د جذباتو خبره نه ده ګډ پوینټ چې اول تاسو مطلب زموږ جرنالست کوم فرست دغه دا چې تاسو اول پورا مطلب پای باندې انویسټیګیشن کې پورا ډیپ لار شي چې خبره سده مې بیا راشي د انډیا والے چې دې کې مسټیک ته هم دا کړی دی چې اغي اول بغیر انویسټیګیشن بس یوم را مطلب ماشومان په شان یو اکټ اغي کړی دی چې ټول ورپسې پدې پسې مطلب خان دي چې اغي اس اغي سره ای تخپل نشته پته چې سره روان دي خو بس راغلي دی او بس فیک نیوز پاکستان ایمیج خرابولو د پاره او بیا په دې زموږ بیا پاکستان په دې نسبت ناغي دا دغه نه دي کړم چې کوم جرنالست دی د ای فول چې کوم دی انویسټیګیشن سره خبره کړې ده
ګریټ پوینټ. میډم که تاسو په دې باندې لږ څه وویل غواړئ، زما خیال دی دا څوک چې چپ وي د ده سره غواړي خبرې زیاتې وي. السلام علیکم. وعلیکم السلام. تھینک یو سو مچ فار گیونگ اس دا چانس ٹو اسپیک اباؤٹ دا وار. تھینک یو سو مچ. سر میں میڈیا کے بارے میں یہ کہنا چاہوں گی کہ ڈیورنگ دا وار پاکستانی جو میڈیا تھا وہ کافی سینسیبل کردار انہوں نے ادا کیا. ٹھیک ہے، میں نیوز سن رہی تھی اور پاکستان کی، تو ایز اٹ از جیسے میزائل وغیرہ گر رہے تھے وہ لوگ بتا رہے تھے، کوئی نمک مسالہ جو اس میں ڈالتے ہیں، ٹھیک ہے، وہ ایسا کچھ نہیں تھا. گوسوامی کی طرح کہ جو جس طرح ٹی وی پہ آ کے باہر نکلنے کی وہ کوشش کر رہا تھا. تو پھر ایز کمپیئر ٹو انڈین میڈیا میں نے نیوز چینل کھولا کوئی، تو اس میں بتا رہے تھے کہ اوہ پاکستان کی آرمی بھاگ گئی ہے، وہ عاصم منیر جو ہے وہ ملک چھوڑ کے چلے گئے ہیں، پشاور تباہ ہو گئے، کراچی جو ہے وہ اس کو قبضہ کر لیا. اچھا، یہ خبر جب سامنے آئی کہ پشاور پہ حملہ ہوا تو آپ سے کسی نے رابطہ کیا تھا جو ملک کے دیگر شہروں میں شاید آپ کے رشتہ دار رہ رہے ہوں، آپ کے دوست؟ مجھے ہی نہیں پتا تھا اس چیز کا. تو اچھا جی، آپ سے کسی نے رابطہ کیا تھا؟ میں چاہوں گا کہ اس پہ بھی کوئی وہ کمنٹ کرے. تو سر میں یہ کہنا چاہتی ہوں کہ پہلے تو جو انڈیا کے نیوز چینلز ہیں سارے، اس کو بین کیا جائے، کیونکہ اس پہ کوئی بھی یقین نہیں کر رہا. ٹھیک ہے، وہ بی جی ایم لگا کے اس کو سینسیشنلائز کر کے، سائرن لگا کے، وہ ایگزیکٹلی، اور کوئی فیکٹس اینڈ فگرز تھے بھی نہیں. چلے اگر وہ کہتے ہیں کہ پشاور پہ قبضہ کر لیا، یہ کیا گیا، ایٹ لیسٹ آپ فوٹیج تو کوئی دکھائیں نا، کیونکہ جو دکھتا ہے وہی بکتا ہے. ٹھیک ہے، جی ایسا ہی ہے. ویژولس تو کوئی نہیں تھے. تو ایون ان کے اپنے سیلیبریٹیز جو ہیں وہ بھی اس بات کہہ رہے تھے کہ اس نیوز پہ بھروسہ نہیں کرنا چاہیے. ایک نیوز ہی اوتھینٹک چیز ہوتی ہے جس پہ عوام جو ہے بھروسہ کرتی ہے. وہ بھی ایسے فیک سب کچھ ہو تو پھر تو مشکل ہے سر. جی تاسو سر. فرسٹ آف آل تھینک یو سو مچ ٹو خیبر نیوز کہ انہوں نے انڈر گریجویٹ اسٹوڈنٹس کو الاؤ کیا ہے کہ ان کی بھی آواز سنی جائے نیوز وار کے بارے میں. سب سے پہلے میں نے مینشن یہاں پہ یہ کرنا ہے کہ انڈین نیوز جتنی بھی تھی وہ سب فیک نیوزز تھیں، کیونکہ اس میں میجورٹی، میں نے خود بھی کچھ آرٹیکلس پڑھے ہیں کہ جس کے اندر ہمارے عاصم منیر صاحب کو آرمی نے ہی اریسٹ کر لیا، ہمارے جو سابقہ پی ایم ہیں ان کو بھی حکومت سے درگزر کر دیا گیا تھا. اس کے علاوہ اگر پاکستانی نیوز کی بات کی جائے تو پاکستانی نیوز بالکل پولائٹ تھا، بالکل اس کے اندر کوئی ایسی بات نہیں تھی کہ جو ہمارے ادر کنٹریز کو مکس اپ کرے یا اس کی ایک بیڈ امیج بنائے اگینسٹ ادر کنٹریز پہ. پاکستانی نیوز جتنی بھی میں نے خود دیکھی ہیں وہ صرف اور صرف اپنے پاکستانیوں کو کلام کر رہے تھے، ان کو صرف اور صرف یہ بتا رہے تھے کہ یس ہم نے اس پہ ایکشن لیا ہے، بٹ ٹائم پہ لیا ہے، کیونکہ نیوز پھیلانا اور نیوز کو بنانا یہ ہم نیوز چینلز کا کام ہے، مگر لوگوں کو اس کے خلاف اگینسٹ کرنا یہ بھی ایک ظلم ہے. اور پاکستان اور انڈیا ایسا ہی دو میچز کی بھی اگر بات کی جائے تو یہ ایسا ایک سینسیبل ٹاپک ہے کہ جس پہ ہر کسی کا خون گرم ہوتا ہے. تو اس میں بھی ہمارے نیوز چینلز نے کافی حد تک لوگوں کو کام ڈاؤن رکھا. اور اگر نیوز چینلز کی اگر بات کی جائے تو انڈیا کے نیوز چینلز کی لیٹ سپوز بات کی جائے تو وہاں پہ میں نے سنا تھا کہ کچھ نیوز چینلز بین کیے گئے تھے ہمارے. وہاں کے جتنے بھی انفلوئنسرز تھے، جتنے بھی یوٹیوبرس تھے، ان کو ذاتی طور پہ گورنمنٹ نے منع کیا تھا کہ آپ لوگوں نے کسی کی بھی اگینسٹ بات نہیں کرنی، ایون تو آپ نے کوئی ایسا آرٹیکل یا کالم بھی شیئر نہیں کرنا کہ جو پاکستان کی حمایت میں ہو. سو یہ ایک نیوز کی مس انفارمیشن ہم کہہ سکتے ہیں کہ انڈیا کی طرف سے ہمیں بہت زیادہ دیکھنا پڑا ہے. بلکہ تر دې حد ما قتل چې کوم ټویټس کېدل نو ما هغه زیات کوټ ریټویټ کول د دې غرض دپاره چې یاره خلک وګوري چې د انډین کومه نیګیټیو پروپیګنډا یا د هغوی چې کومه نیریټیو ده نو د هغې په هکله باندې میچور چې کوم صحافیان دي یا عوام دی هغه په دې باندې څه رای لري. بیا لږ وخت پس ما کتل هغه ډیلیټ کېدل شروع شول. څه وایي دې باره کې؟ بالکل، کیونکہ دیکھیں جس چیز میں بعد میں سچائی نہیں ہے، جس کے پیچھے کوئی بات بنتی نہیں ہے تو وہ ظاہری بات ہے جھوٹ تو پھر سب کے سامنے آ ہی جاتا ہے نا. جب تک آپ کے پاس پراپر کوئی نیوز نہیں ہوگی، کیونکہ ہمارے میڈیا جتنا بھی پاکستانی میڈیا ہے وہاں پہ کیوں بین کیا گیا کہ وہاں پہ صرف اور صرف پاکستانی یہ نہیں دکھایا گیا کہ یہاں پہ اتنی تباہی ہوئی ہے یا یہ چیز ہوئی ہے. اسی وجہ سے بین کیا گیا کہ یہاں پہ وہ کچھ کر نہیں سکے، اور پاکستانیوں نے پھر ایک ہی دفعہ پہ ان کو جواب دیا ہے کہ جس کے بعد سے ابھی تک کوئی بھی سوال ان کے لیے نہیں اٹھ رہا. ګریټ، تھینک یو سو مچ. زه وایم چې نعمان عزیز صاحب تاسو وړومبی کمنټ کړی نو دا څومره ډسکشن چې تاسو ورېده زه وایم چې اوس بیا ستاسو یو هغه پې راشي نظر پې راشي. سر اصل کې د دشمن خبره چې کم سړی موري که نه که هغه په پاکستان کې وي که بهر وي
نو هغه خامخا زور کوي لري جی. او بل سره زمونږ پاکستان عوام نه دا نو پکار چې څنګه دلته کې دي جلسې جلوس مولوس کېدو دلته کې دا بالیسار مخې ته یا نور څه سر دا مسله د ایلیټ کلاس خلکو ده دې کې زمونږ عوامو ته دغه نشته چې دي جلسې جلوس وکړي یا آرمي ته ووایي تاسو نه ورځئ مونږ ورپرېږدئ صحیح. نو سر اول خو پکار نه و چې دا وار مار شوی وی نور څه مسلې خبرو حل شوی وی او سر چې وشو نو بیا هر څه تاسو مخامخ وکړه نو پاکستان هم خپل کاروایی کړې ده هر څه کړي دي ورسره. تھینک یو سو مچ تھینک یو سو مچ. میڈم آپ کچھ سر اس میں اس سارے سیناریو میں ہمارے سیلیبریٹیز جو ہیں انہوں نے بہت اچھا رول پلے کیا اینڈ اسپیشلی دا سیلیبریٹیز فرام دا ادر سائڈ. تو جب بہاولپور پہ اٹیکس ہوئے تو دے ور سیلیبریٹنگ اٹ لائک آئی ووڈ سے کہ ہیومینٹی ابو اینی تھنگ. ٹھیک شلو نو اغی خو هغه سیلیبریٹ کول لګیاو چې دا خو شول زمونږ طرف نم جواب ورغلو دا غدي هغه دي جبکې زمونږ سایډ نه چې دی اغي هیومینټي باندې هغه کول زمونږ سیلیبریټیز چې دي هیومینټي باندې خبره کوله چې کتاسو باندې حمله کیږي که په مونږ باندې حمله کیږي نو دا خنه دی ولی چې دا هیومینټي باندې خبره راځي ماشومان دي هغه دي زنانه دي بوډاګان خلک دي لکه عام عوام نه نه دي متاثر کیږي بالکل بالکل نو نه دي پکار نو او دې کې زموږ سیلیبریټیز چې دي هغه ډېر ښه رول پلی کړی دی نو وی کین سی دیٹ چې انډیا چې کوم دی آر وانه بی اسرائیل کنه او هغه چې کوم هغه دي سیلیبریټیز دي دے ور ټرائنګ ټو بی وانه بی هالی ووډ سیلیبریٹیز لکه اغي سپورٹ کوي اسرائیل کنه نو دا غو چې بیا زمونږ سیلیبریټیز په دې کې ډېر ښه یو رول پلی کړو دیٹ دے ور سپورټینګ هیومینټي اوور انیثینګ. سو اف آئی واز ان دیٹ لکه که زه فیلډ ورک کوم نو آئی ووډ هیو آلسو سپورټډ هیومینټي. زه غواړم چې تاسو په دې باندې لږ کمنټ وکړئ داسې چې کوم ملګرو را سره خبرې لا نه دي کړې چې د هغوی هم زموږ سره اواز راتله شروع شي. دا سنسني خورول ویره خورول دا عادت جوړ داسې دی که نه عوام خوښوي داسې که د سنسني خیزۍ او د ویرې نه بغیر او په یو بو با کې خبر ورنه کې نو خلک یې سیریس نه اخلي. فرسټ اف اول سره زه دا وایم چې څنګه چې نومان خبره کړې ده چې فیک نیوز وغیره داسې دی چې 9 باندې یو نیوز راغلی په رینګ روډ چې بلاست شوی دی نو اوس خلک داسې دي چې خپل طرف نه ایز ا فن ټایپ دا ویډیوز وغیره ورکړي یا بیا اوس دا الله ته زیاته پته ده چې دا ویډیوز فیک دي دا ولې داسې مطلب سرکولیټ کوي. ښه زه وایم چې لکه ډس انفارمیشن هغه بیا هم څه نه څه حد پورې ټیک کیدی شي خو چې ټوټلی مس انفارمیشن وي دې باره کې څه وایه تاسو پہ کمنٹ کول غواړئ. جی سر پہلی بات تو ہم یہ کہیں گے کہ جو انڈیا اور پاکستان تھا ان میں بیچ میں پاکستان نے اپنا ریلیجن اور کلچر کو بھی فالو کیا لیکن انڈیا کو صرف الیکشنز کی وجہ سے مودی کا ایک اچھا امپریشن دینا تھا تو ان نے نہیں دیکھا کہ جو ہے ایک جرنلسٹ کا کام ہوتا ہے کہ وہ ان بائس رپورٹنگ کرے لیکن ہم لوگوں کے جرنلسٹ جس طرح کی ہے بہت حد تک کی ہے لیکن ان کے جرنلسٹ نے سب رولز وغیرہ توڑ کے ان کو صرف مودی کا ایک الیکشنز کے لیے ایک امپریشن بنانا تھا جو ہم سب کو پتہ ہے کہ یہ کیوں کر رہے ہیں تو ان لوگوں نے اس چیز کو دیکھا جبکہ ہم نے اپنے آرمی کا امپریشن نہیں بنانا تھا. جبکہ میں یہ کہنا چاہوں گی کہ اس میں ہماری نیشن کا بھی بہت بڑا رول تھا کیونکہ یوتھ نے چاہے وہ بڑا سے چھوٹا جو بھی بندہ تھا اس نے مل کے جو ہے سپورٹ کیا وہ ایک ساتھ ہوئی ہے جس طرح ہمارا ان لوگوں نے آپریشن کو جو نام بھی دے وہ بھی بتا رہے کہ اب سی سے پھیلائی دیوار کی طرح ساتھ کرو جاؤ جبکہ ان کی اپنی نیشن میں کتنے یوتھ تھے جنہوں نے آ کے میڈیا پہ بولا کہ ہم پاکستان کو سپورٹ کریں اور اس بات کو بار بار ان لوگوں نے کٹ کیا پر وہ الیکٹرانک میڈیا پہ بار بار ہمارے سامنے آئی ہے ویڈیوز. تو یہ یوتھ ہی ہوتی ہے جو آپ کی نیشن کو آگے لے جاتی ہے. میں کہوں گی ہماری جس طرح مین اسٹریم میڈیا سے زیادہ الیکٹرانک میڈیا میں ہمارے پاس کتنے زیادہ پیجز تھے جو ہمیں ٹرو نیوز دے رہے تھے اس طرح ہمارے پاس کتنے جرنلسٹ ہمارے پاس اپنے الیکٹرانک میڈیا پہ تھے جو انڈیا میں ہو رہا تھا وہ بھی ہمیں بتا رہے تھے اور جو پاکستان میں ہوتا وہ دونوں ان بائس رپورٹنگ کرتے. تو میرے خیال سے یہ رپورٹرس کا بھی کام ہوتا ہے کہ وہ جو ہے ان بائس رپورٹنگ کرے. جس طرح انڈیا کے رپورٹرس کو ہی نہیں بتایا کہ ان کو صرف ایک امپریشن دینے کو کہا گیا تو اسی لیے ان کی یوتھ بھی ذرا ڈر گئی تھی. وہ ٹویٹ کر کے بھی ڈیلیٹ کری تھی کچھ پوسٹ کرتی تھی دل سے ڈیلیٹ کرتی تھی کیونکہ ڈیفینیٹلی ان کا نیشن ان کو پتہ ان پہ بعد میں کیا کیا الزامات یا جو بھی ان کو مشکلات پیش کرنے پڑے گی. تو یہ ایک نیشن پہ بھی ہوتا ہے اور نیشن کے لوگوں پہ بھی ہوتا ہے. صرف آرمی یا گورنمنٹ اس کو نہیں کر سکتی ان کے اپنے لوگوں پہ بھی ڈپینڈ کرتا ہے کہ وہ کتنا سچ سامنے لاتے ہیں. ایگزیکٹلی لائبہ شاہ زه چې تاسو په دې باندې کمنټ ورکې نو میں
یہی بولوں گی کہ جیسے ہم لوگوں نے دیکھا ہے کہ پچھلے 4 دنوں میں اتنا کچھ ہوا ہے. ہم لوگ موسٹلی ٹویٹر پہ ہی انگیج رہتے ہیں, اور سب سے بڑی بات تو یہ ہے کہ یہاں سے پہلے ایک تو چیز کا پتہ لگتا ہے کہ نیشن کتنا سچا ہے اور نیشن نے کتنی ڈس انفارمیشن پھیلائی ہے. انڈیا نے ہمارے یہاں پہ نیوز چینلز, ہمارے انفلوئنسرز, ہماری ساری چیزیں یہاں پہ بین کر دی تاکہ انڈین کے جو سویلینس ہیں ان کو نہ پتہ لگے کہ یہاں پہ کیا کچھ ہو رہا ہے, یہاں سے کیا نیوز جا رہی ہے. ایون دو ہمارے یہاں پاکستان میں ایکس جو تھا وہ 2.5 ایئر سے بین تھا, اور انہوں نے کیونکہ ایکس پہ ایک آپ لوگ ہیں کہ ٹرو نیوز جاتی ہے اور آپ لوگ وہاں سے گروپ سے انفارمیشن جو ہے کنفرم بھی کر سکتے ہیں کہ ٹرو ہے کہ نہیں ہے. تو پاکستانی میڈیا نے ایکس کو جو ہے ان بین کر دیا اسی رات پہ, حملے کی رات پہ, تاکہ جو نیوز ہے سچی نیوز ہے وہ ساری آ چکے. ٹھیک ہے, اگر پاکستان کا یہاں پہ کوئی نیگیٹو رول ہوتا یا پاکستان نے کچھ ایسا کام کیا ہوتا جس پہ ہم لوگ کہہ سکتے کہ یار پاکستان جو ہے, پاکستان پہ الزام لگاؤ پاکستان نے غلط کیا ہے, تو انہوں نے نہیں کیا, انہوں نے ایکس بین کر دیا. اور ہماری وہیں سے ہی ہماری موسٹلی عوام کو نیوز ملی. ٹھیک ہے, جب ان کو یہ پتہ لگا ان بین ہو گیا ایکس, تو وہاں پہ بہت سارے جو لوگ تھے جو کہ ہم کہہ سکتے ہیں کہ انڈین کے جو ہمارے پاس جرنلسٹ تھے, انفلوئنسرز تھے, وہ انہوں نے نیوز ڈالی. اگر پاکستانی کچھ پروف بھی کرتے ہیں تو وہ اس طرح تھا کہ وہ آگے سے بدتمیزی کرتے ہیں. اور پہلی بات تو یہ ہے کہ اگر ہم یہ بولیں کہ اگر وہ ایک انسان جلدی بدتمیزی کرنے لگ جاتا ہے تو اس کے دل میں چور ہوتا ہے. اور یہاں پہ پاکستانی بہت رسپیکٹفل رہے ہیں. میں نے 4 دنوں میں یہی دیکھا کہ پاکستانی نے اتنی کوئی بدتمیزی یا کچھ اس طرح نہیں. ایون یہاں پہ ان کا یہ حال تھا کہ ہماری جو بنائی ہوئی میمز تھی انہوں نے وہ میمز اپنے آفیشیل پیج پر ڈال کے یہ بولا کہ دیکھو پاکستانی خود مان رہے کہ ہم نے ان پہ حملہ کیا ہے. مطلب ان کا یہ حال ہے کہ وہ ایک چیک بھی نہیں رکھتے ہیں کہ ہم جو چیز اپلوڈ کر رہے ہیں وہ ریئل بھی ہے کہ نہیں ہے, یہ پوری ایٹ لیسٹ دیکھ تو لیں. میں نے خود بہت سارے پیجز دیکھے ہیں, اور میں نے جب ان کو رپورٹ کیا تو انہوں نے مجھے گالیاں دے کے بلاک کر دیا. تو بس یہی دا ګوره دا پوینټ زه د وختي راسې د بیانولو یا د پویولو کوشش کوم چې د انډیا لاړخه د پاکستان پیجز, یوټیوب چینلز, مین سټریم میډیا چینلز د دې د بین کولو هغه یوازینی مدعا غرض او مقصد دا و چې په انډیا کې خلکو ته د پاکستان هغه حقیقت دا مخې ته را نشي چې انډیا میډیا څنګه خبرونه مخې ته دغه ون وے کمیونیکیشن وي او څه د کراس چیک لاره چې دې خلکو ته معلومه نشي. سر آپ دیکھ سکتے ہیں جب وہاں پہ اٹیک ہوا گیا, سر دنیا میں کہا جاتا ہے کہ سب سے زیادہ ملٹری والی جگہ وہ ہے کشمیر کا, وہ جگہ ہے. تو سر آپ مجھے بتائیں ایسی جگہ میں ایک ٹیررسٹ کیسے گھس سکتا ہے؟ پہلی بات تو یہ سر, اتنے ملٹری والی جگہ پہ. دوسری جگہ پہ یہ سر, انڈین کی میڈیا آگے سے یہ کہہ رہی ہے کہ ان ٹیررسٹ نے مذہب دے کے مار رہے ہیں, کہ مطلب ٹیررسٹ کے پاس اتنا ٹائم تھا کہ وہ آ کے بندے سے پوچھے بھائی تمہارا کلمہ پڑھ کے دکھاؤ, نہیں ہے. سر جہاں تک مجھے پتہ چلا ہے کہ 26 ہندو مرے, 1 مسلمان بھی مارا گیا ہے, اس میں ٹوٹل 27 بندوں کا کہا جا رہا ہے سر. تو سر آپ وہاں سے یہ اندازہ لگا سکتے ہیں انڈیا کا میڈیا کا. سر آپ کو بھی پتہ ہے مین ریزن کیا ہے, مجھے بھی پتہ ہے مین ریزن کیا ہے. بہار میں جو الیکشن ہو رہے ہیں, امپریشن تو مودی کو بنانا ہے سر, اپنے لوگوں کے سامنے ایک دباؤ تو ڈالنا ہے کہ ہاں میں نے پاکستان پہ حملہ کیا, اور وہ کیسے کیا, سوشل میڈیا پہ کیا. سوشل میڈیا میں اس نے لاہور کے بندرگاہ کو تباہ کر دیا, جو کہ ہے ہی نہیں. سوشل میڈیا میں اس نے جو اپنا ہمارا ان کا کیا تھا سر وہ بحری جہاز کا نام نا وکرانت, اس سے اس نے کراچی پورٹ پہ حملے کر دیے, اس نے دھماکے کر دیے. ہمارے پاکستان کے کتنے جہاز ان لوگوں نے گرا دیا, ہمارا ایئر ڈیفنس سسٹم گرا. سر یہ سب کہاں پہ ہوا؟ صرف ہم ان کے سوشل میڈیاز پہ ہوا, وہیں پہ سر سب کچھ گرے گئے. اور ریئل لائف میں تو ہم نے تو کچھ نہیں دیکھا سر. میں تو اپنے گھر میں اچھا بزے کا سو رہا تھا, ٹویٹ کر رہا تھا, دیکھ رہا تھا, نیوز انجوائے کر رہا تھا. سر میں اس پہ یہ کہنا چاہوں گی کہ ان کی میڈیا کی ہی غلطی ہے, کیونکہ میرے اپنے پیجز پہ ایک انڈیا کا بندہ آیا اور مجھے کہتا ہے کہ پشاور پہ تو اٹیک ہو گیا اور مزہ آ رہا ہے اب تمہیں. آئی واز لائک میں تو روز یونیورسٹی جا رہی ہوں, کہاں اٹیک ہو. تو اس نے مجھے ویڈیو بھیجی, تو آپ اپنے ناشتے کی تصویر شیئر کر لیتے. مزے کی بات یہ اس پہ کہ اس نے مجھے سلینڈر بلاسٹ کی ویڈیو بھیج کے بولا کہ یہ دیکھو. میں نے کہا اچھا, اس لیے میں روز یونیورسٹی آرام سے جا رہی ہوں, اور میں نے اس سے ویڈیو بنا کے بھیجی. میں نے کہا اب ٹھیک ہے, تو وہ غائب ہو گیا ٹوٹلی. تو ڈیفینیٹلی ان کا میڈیا ہی غلط ان کو پورٹری کر رہا ہے. میں نے کہا آپ کو تو آپ کا میڈیا ہی غلط بتا رہے, تو اب ہمیں اس کے بعد وہ بالکل نہیں. ایون وہ پاکستان کی جو میں اسٹوریز ڈالی تھی جی ایس پی آر کی, وہ لائک کر کے چھوڑ رہا تھا. لائک میں نے کہا اب بولو نا بھائی, کیا کدھر گئے آپ؟ سر د صحافت حوالے سره خبره شروع ده, بھارت میډیا حوالے سره خبره شروع ده. نو ما چې تقریبا د جرنالیزم 3 کالو خپل لایف کې ما 2 شیزونه د خپل صحافي ټیچرانز نه زده کړه. پهله شی چې کوم دی هغه د فیکټ بیس خبر ورکول, چې هغه بالکل انډیا کې بالکل نشته.
دویمه خبره مین شی چې ما کوم هغې کې وکتو کومه غلطي ورته تاسو ویلی شئ یا د هغې حد درمي ورته ویلی شئ هغه د بد اخلاقي یو صحافي کې ما چې څومره زده کړی هغه کې دا لازمي شی پکار وي که ته خبر بېشک غلط ورکې خو که تا ته مخامخ والا سپېړ هم درکړي نو ما دا زده کړي ته په خپل چهرې باندې بس سمایل ساتې. سوري ټو کټ یو بالکل هغه یو ویډیو چې دی نو مونږ کتله او په هغې کې ورته وایي چې کوم موضوع باندې خبره روانه وه په هغې کې د پاکستان یو انالیسٹ د ځان سره واخلي او ورته وایي چې آپ کا تعلق کہاں سے ہے؟ ہوتی آپ کو نہیں پتا کہ میرا تعلق کہاں سے؟ کہتے ہیں مجھے پتہ ہے آپ کا تعلق پاکستان سے ہے لیکن میں آج کل پاکستان والوں کو لفٹ نہیں کر رہا. نو چې دا یو اینکر رویه شي نو په دې باندې یو کس مجبورول چې ته بالکل ته کنځر وکړه شابه کنه لکه زه تا په دې مجبور وم چې ته او زه خلکو ته یم دا وګورئ لاسونه بدتمیزه دی. جی مائک تاسو خپل خبر جاری ساتئ. سر وہ ریسنٹلی بھی ابھی وہ ہوا ہے کہ آپ آئی ایل ایف کا وہ جو کھا رہے ہیں کیا کھا رہے ہیں اس نے کہا کہ کباب کھا رہا ہوں تو اس نے کہا کہ آئی ایل ایف کا کھا رہے ہیں تو اس نے کہا کہ نہیں گاؤں ماتا کا کھا رہا ہوں. تو دیٹس ہاؤ. پھر اسی طرح سرکاسٹک کی رپلائز ملتے ہیں وہ پرووک کرتے ہیں کہ نہیں آپ ہمیں دیں لیکن یا اور میڈیا ڈیلٹ اٹ لائک پروفیشنلی اور اس نے بڑا سرکاسٹک رپلائی دیا کہ نہیں میں گاؤں ماتا کا کباب. دیٹ واز گڈ. جی تاسو خپل خبر بالکل سیم کنټینیوز وکم چې دا د کوم دنیا صحافت کتاب کې دا شی لیکل دی چې ته پهله یو مهمان راوغواړه خپل ټي وي شو ته بیا تا هغه نه تپوس هم وکړه چې ته څوک یې هلکه ته غواړې هغه تا ته دومره پاتې نشته چې دا څوک دی بیا ورسره ته خبر هم زیاتې کنځل هم ورته کې فیک نیوز حوالې سره تاسو خبر وکړه کله چې کراچۍ باندې حمله وشوه یو د هغې یو ریټایرډ میجر دی تقریبا 3-4 کاله د هغه کیریئر دی او هغه ټي وي باندې ناست دی میجر ګوره واریا هغه لاسونه اوچت کړي چې آرمی چیف گرفتار شو او وزیر اعظم صاحب گرفتار شو بیا هغې نه پس وایي چې پاکستان کمانډ صدر صاحب ته سومپلی شو. نو د دې مایند سیټ نه تاسو اندازه وکړئ چې یو ملک تاسو قبضه کو او بیا هم تاسو د هغه ځای صدر له حکومت ورکوئ مطلب هغه هم تاسو گرفتار کوي که نه دا بالکل د دماغ نه فارغ دي. د دې اندازه تاسو د دې خبرو کولو نه لګولی شي او انتهایی د افسوس مقام دی چې دا کم خلک دي چې دا میډیا لا ګوري. پرون ما د هندوستان د پارلیمنت یو ویډیو کتله ما ته د هغه نوم چې دی اوس نه یادېږي خو هغه د نریندر مودي مخامخ یو خبره کوي چې زمونږ د دې ځای د یو یعنی ممبر چې کوم قومي اسمبلی دی دی لاړه خپلې علاقې ته چې ستاسو دوه کومې میجر مسلې دي چې هغه راته اوس فوري حل کړم. نو هغه ورته چې را لومبۍ مسله دا ده چې دلته کې هسپتال نشته دی وایي موبایل یې راواغسته چې شابه دا مسله زر حل کې او دا لکه هغه اکټینګ کېده. ورته وایي چې دویمه مسله وایي چې دویمه مسله دا ده چې دلته کې د موبایل ټاور نشته دی. ټیک شو نو چې د موبایل ټاور نشته او ته په هغه ځای کې لکه نو دا نه چې صرف د میډیا ورکرز دی بلکې په نوم د هندوستان تاسو چې وګورئ هغه به کوشش دا کوي چې تاملناډو فلمونه چې دی په کیریئر کې خامخا جوړ کړي. جی تاسو بیخي زما په خیال چې خاموش یې سب کمنٹ کول غواړي. میں فیک نیوز کے اوپر یہ بات کرنا چاہوں گا کہ فرسٹ آف آل ہم اپنی عوام کے اوپر سے اپنا ٹرسٹ ختم کر دیتے ہیں. عوام کا میڈیا کے اوپر ایک ٹرسٹ ہوتا ہے جس سے وہ دیکھتی ہے میڈیا کو اور اس کا مائنڈ سیٹ اس کا ویسے بن جاتا ہے کہ ایسا ہو رہا ہے دنیا میں یہ چیز ہو رہی ہے یہ. اور اگر آپ فیک نیوز دیتے ہیں اپنی عوام کو تو اس کا آپ کے اوپر ٹرسٹ ختم ہو جاتا ہے. لوگ اس کو دیکھنا چھوڑ دیتے ہیں. تو اس لیے ہمیں چاہیے کہ ہمیشہ جو فیک نیوز ہے وہی دیں عوام کو. اور وہ بات ډېر زیات میټر کوي په صحافت کې چې لکه ایون که ستا خپل پرسنل یو د یوټیوب چینل وي او ستا پیج وي او تا یو هم غلط خبر ورکړه نو د صحافي او د ډاکټر یو مثال دی. 14 کاله به چې دی خپل کیریئر جوړ کړي خو که یو مریض د لاسه یا ګوټ شو یا چې دی لاسې یا مړ شو دی لاړه او دغه شان سیم کیس چې دی د صحافي سره دی 14 کاله صحافت په کې مونږ کتلی دي خو چې یو خبر غلط ورکړي بس لاړه دغه کریډیبلټي اوبو کې لاهو شي که نه نو دا ډېر زیات ضروری چیز ہے سر. تو اسی چیز کو دیکھتے ہوئے بھارت کی میڈیا کو بھی ہم یہی کہیں گے کہ بات یہ کہ وہ اپنے عوام کو کے اوپر سے اپنا ٹرسٹ ختم نہ کریں اور ٹروتھ جو ہے سچ ہے سچائی اسے آگے لے کر. جی زه تاسو ته یو بل انټرسټینګ خبر وکړم چې په دې صورتحال کې ګورئ مونږ زیاتره چې څومره خبرونه
زموږ ټرانسمیشن میراتن ټرانسمیشن چې کوم روان وي دا په پښتو کې وي. نو د خیبر نیوز د K2 او زموږ 2 نور پیجز اګه تاسو غواړئ پروف په تاسو سره زه شیر هم کوم دا چې دی په هندوستان کې بین شول موږ ته نوټیفیکیشن موصول شو. یعنی دومره پورې ویرا چې صرف یو ګروپ تر دې لپاره کې نه چې د پاکستان څومره سوشل میډیا پلیټ فارمز دي څومره میډیا چینلز دي دا بین کول شروع کا. لکه د دې نه زما په خیال چې لویه بدبختی د یو قام دپاره دا هیڅ نشي کېدی. زه ډېر خوشحاله شوم چې لکه ستاسو بیا د میډیا سټډیز ډپارټمنټ چې کوم رول یا د سټوډنټس چې کوم سوچ دی نو ډېر زیات پروفیشنل دی ډېر زیات میچور دی او همدغه شانتې لکه دا میچورټي او دا پروفیشنلیزم یو قام دنیا ته په ښه ټکو کې ښایي. ستا یو هم غلط عمل ستا یو هم غلط کار دا د ټول قام هغه تصویر خرابوي. اما چې څنګه شروعاتو کې خبره وکړه چې که زه دلته ناست یم نو زه د دې وطن سفیر یم تاسو یو د دې وطن سفیر یې نو که یو هم غلط کار وکړي نو خلک وایي دا ګوره دا پښتانه داسې دي یا دا اردو سپیکر داسې دي. نو موږ به ټول د خپل وطن تصویر د خپل میډیا چې کم امیج دی د هغې د ښه راوړاندې کولو اړخ ته کوشش کوو او یو بل ته سپیس ورکول. فیصل امین تاسو ویل غواړئ؟ سر اگر انڈیا میڈیا کی آپ صحافت دیکھنا چاہتے ہیں تو اس دن کی آپ خبر سے ہی دیکھ لیں کہ ایک صحافی اپنے رپورٹر سے پوچھتا ہے کہ بتاؤ اپنی لوکیشن مت بتاؤ اپنی لوکیشن مت بتاؤ لیکن گجرات بارڈر میں کیا چل رہا ہے. سر آپ ادھر سے ان کا ایکیو لیول صحافت کا دیکھ سکتے ہیں. اور سر ایک اور بات عمران خان کے ساتھ زیادتی کر دی گئی جیل میں کس نے کی ملک کی آرمی نے کر دی. سر ایسی خبریں چلائیں گے تو کیا ٹرسٹ ہوگا سر ان کا. قتل بھی کر دیے گئے سر عجیب کے سر نیوز ان کے تھے. اور آگے سے سر جو میجر صاحب ہیں ان کا آج صبح میں نے بیان دیکھا ہے وہ آگے سے کہتے ہیں کہ بھائی یہ سارا ہمارا پروپیگنڈا تھا کہ ہم وہاں پہ ایک خوف پھیلائیں لوگوں کے بیچ یہ ایک سب سیٹ ہے وار کا یہ آگے سے کہتا ہے. میں کہتا ہوں بھائی یہ کیسا سب سیٹ ہے. زه یو خبر دي چې کول غواړم بیا په دې باندې څوک کمنټ کول غواړي هم ستاسو لاړه چې ما ته ښکاري د دې نه پس به چې کوم سیلیبس جوړیږي په فیک نیوز باندې نو په هغې کې به د هندوستان د میډیا دا ریپورټس خامخا شاملیږي او بیا د کاونټر دپاره یا د یوې خبرې د پخلي دپاره DW کریډیبل CNN کریډیبل یا بیا عرب میډیا کریډیبل چې څونه میډیا چینلز دي د هغوی ریپورټس په دې کې شاملیږي او دا خو کړ چې دنیا ته یو مثال پرې خو د لکه مونږ ته ډېر زیاته ګرانه وکړه چې یاره دا فیک نیوز څه ته وایي نو وروره کله یو غروله او کله بل غروله نو دا اوس ډېر کار مونږ ته اسان که زما په خیال که څوک په دې باندې میډم تاسو که په دې باندې څه بل غواړئ. سر انډین میډیا خو چې دا ایدر هغې انټرټینمنټ کم چې انډسټري د هغې کې تاسو ګورئ چې هغې مسلم څنګه پورټرې کوي ټوپې ورچولي سترګو کې کاجل لګولي او لیډیز چې دي هغې څنګه هغې که نه حالانکې د دې ټوټلی اپوزټ ده اسپیشلی هغې پاکستانیز او هغه چې دي همداسې پورټرې کوي. نو سیم گوز فار دس چې او دا انکلوډ کول پکار دي چې کم راتلونکي سټوډنټس دي هغې ته پته وي یو جنن ایگزامپل یې هغې سره چې وټ از فیک نیوز او دا نه دي کول پکار ولې چې دا ستاسو د پوره کنټري چې دی او پوره نیشن چې دی هغه یو ډېر نیگیټیو امیج کریټ کوي او ډېر یو جرنلست ته بایسډ نه دي نان بایسډ کېدل پکار دي. نو دا ده چې دا انکلوډ کول پکار دي. ما د یو صحافي نه تپوس وکړو زموږ سینیر تجزیهکار هم دی حسن خان تاسو ډېر ملګري به هغه پیژنئ هم مرکه پروګرام کوي. ما سر تاسو انټرنیشنل میډیا کاونټر کوئ هم او مانیټر کوئ هم نو څه وایي دا اوسني چې کوم حالات دي په دې کې د هندوستان د میډیا امیج انټرنیشنلی کوم ډیولپ شو ما دي چې انټرنیشنلی خو پرېږده ته دا کم کانټینټ ما چې وختي تاسو ته کوم کانټینټ هم ښودل چې د هندوستان خپل عوام د خپل میډیا په هکله او د خپل ملک په هکله باندې کوم سوچ لري نو زما په خیال چې لکه دا د دې لوی ثبوت دی. سر مجھے لگتا ہے کہ اب جو ہے یوتھ بھی ان کی اتنی سینسیبل ہو چکی ہے کہ ان کو پتہ ہوگا کہ سچ کیا ہے اور جھوٹ کیا ہے اور اب کس پہ ہمیں بلیو کرنا ہے کس پہ نہیں کرنا. اور اس کے بعد مجھے لگتا ہے انڈیا نیوز چینلز کو بھی اپنی غلطی کا
اگر 50% یا 100% نہیں تو 20% احساس ضرور ہوگا کہ ہم نے کیا غلطی کی ہے. جس طرح ہماری جو ہے کچھ فلائٹ سعودیہ جا رہی تھی حج کے لیے, لیکن وہ ماننے کو تیار ہے ہی نہیں, وہ ماننے کو تیار نہیں ہے سر. یہ تو ابھی ان کا وہ جوش اور جذبہ عروج پہ ہے. یہ جب وہ آگے یو ایس کے ساتھ جس کے ساتھ کبھی کچھ فیس کریں گے تب ان کو پتہ چلے گا کہ ہم نے کس طرح غلط کی ہے. یہ تو آدھی یوتھ کو ہم نے اپنی طرف کر لیا, تو ان کی وہ آ کے بول رہے تھے, آگے کچھ ان کی جو سیلیبریٹیز ہیں وہ بھی آ کے بول رہے تھے. تو اگر ان کی سیلیبریٹیز بول رہے تو سوچے اس کا مطلب ہمیں پراؤڈ فیل کرنا چاہیے کہ ہم نے کچھ اچھا کیا ہے. جی فاریہ شاہ. سر مجھے لگتا ہے کہ انڈین میڈیا اوتھینٹسٹی اور ٹرسٹ اس حد تک کھو چکی ہے کہ اگر وہاں کی عوام کو کوئی نیوز کے بارے میں سننا چاہیں گے تو وہ پاکستانی میڈیا کے نیوز چینل دیکھیں گے. او ما ته ښکاري داسې چې دومره فلمونه جوړ شو, دومره د تامل ناډو بیا نن سبا چې دی په فلم انډسټري باندې یو راج کېدل شروع شوي دي او زیاته چې څومره پروډیوسرز دي هغه طرف ته موف شوي دي. بلکې زمونږ هم چې دی دلته کې زه زیاتره ګورم نو تامل ناډو فلمونو ته زیات وخت ورکوي. اوس پته نشته چې دا ولې اثر سیوا کیږي. زه وایم سر که په دې باندې تاسو کمنټ وکړئ چې زما خیال دی دا اثر جوړ د انډین فلمونو دی چې لکه څنګه موږ په فلمونو کې ښایو داسې به په میډیا چینلز باندې هم یو وار چې دی هغه کریټ کو, یو سایرن به ولګو او موږ به په دې وجه باندې کامیابی ترلاسه کړو. څه وایي؟ دیکھیں پہلی بات تو میڈیا ایک کافی بڑا رول پلے کرتا ہے, ٹھیک ہے, اور اس میں پاکستانی میڈیا کو دیکھا جائے تو پاکستانی میڈیا ایک 4 دنوں میں اس نے ایسا ایک رول دیا کہ جو مطلب ہم کہتے ہیں کہ اگر کوئی بھی ملک کا وار کے دوران اگر اس طریقے کا میڈیا ہوتا تو وہ نہ پلے کر سکتا, کیونکہ اس نے ہمیں سچائی بتائی, اس نے ہمیں کام ڈاؤن رہنا بتایا, اس نے ہمیں فیک نیوزز کو پھیلانا بھی بتایا, مگر ہم نے ہماری طرف سے اس کو کاؤنٹر چیک کیا گیا, اس کے بعد اس نیوزز کو پھیلایا. مگر دیکھا جائے انڈیا نیوز کے بارے میں, انڈین جو نیوز چینلز ہیں پہلے تو وہاں پہ ہمارے اپنے جو سچائی والے چینلز تھے وہ بند کیے گئے, ٹھیک ہے, اور اس کے بعد انہوں نے زیادہ تر ہمارے جتنے بھی چینلز تھے ان کی اسٹریمنگ تو کمپلیٹلی بین کی, ابھی تک سٹل بین ہے. انہوں نے وہاں پہ سچائی بتانے کی کوشش ہی نہیں کی. دوسری بات, اگر کچھ نیوزز ایسی بھی دیکھی تھی کہ پاکستانی فلیگ جو تھے وہاں پہ روڈوں پہ لگائے گئے تھے, پھر ان کو ہٹایا گیا تھا وہاں کی ہی حکومت, وہاں کے ہی لوگوں نے. اس قدر وہاں کا ہمارا زور ہے کہ ہم اگر کوئی بات کریں تو وہاں پہ سنی جاتی ہے, وہاں پہ مانی جاتی ہے, اور وہ خود بھی وہاں پہ کلیم کرتے ہیں کہ نہیں ہمارا جو اپنا میڈیا ہے, جو انڈین میڈیا, وہ زیادہ تر فیک نیوزز پہ بیسڈ کرتا ہے, اور پاکستانی نیوز جتنی بھی ہیں وہ سب ریالٹی چیک پہ بیس کرتی ہیں. زه یو خبره بل ډیر زیات خوشحالي ماته محسوس شول تاسو سره په ناسته باندې چې تاسو به سبا ځای او په مین سټریم میډیا کې به خپل کردار ادا کوئ. نو موجوده چې کوم دي دام سنسیبل او بیا تاسو چې کله هلته ځئ نو هغه سنسیبل کردار خپل ادا کول زما په خیال چې لکه دا د پاکستان دپاره یو ډېر زیات لوی اعزاز دی. جی سر میں کہنا چاہوں گی کہ ہم نیشن میں جو ہے جذبہ جگانے والی بھی ہماری نیوز چینلز تھے. جس طرح ایئر وائی پہ وسیم بدامی نے کیسی رپورٹنگ کی ہے, ہم سب اسی کی رپورٹنگ سے ہی جاگے کہ بس یہ تو اینڈ لیول ہے, یہ تو بس کچھ بھی. تو اس کے ہمارے نیوز چینل کا اس میں ہی بہت کردار تھا, ہم سب کو ایک ساتھ کرنے میں, یونائٹڈ کرنے میں. تو ان کے نیوز چینل نے تو ان کو خود ہی الگ کر دیے, تو اب ہم کیا کر سکتے ہیں, یہ تو ان کا لاس ہے. جی سر شوبز انڈسٹری والی سے تاسو خبر وکړه د پاکستان شوبز انډسټري موجوده وخت ډېره ډاون ده او بالیوډ ډېر هاي لیول باندې روان دی. نو امید پښتو زموږ ور انډسټري ډېر زبردست ده. هغه زبردست ده, خو زه خپل چې کوم زموږ پنجاب سایډ شوبز انډسټري ده, ما ته پته د پروډیوسرز او رایټرز به ګوري دا وخت, نو ډېر زر ما ته ښکاري چې اپریشن سندور فلم به را رواني او هغې کې به هیرو څوک وي, اکشي کمار به کیپټن وي یا به میجر وي, اجے دیوگن به چې کوم دی هغه به کېدی شي آرمي چیف وي د هغې. نو تاسو که خپل انډسټري چې کوم دی بره بوتلل غواړئ نو د هغې مقابله کې اپریشن تندور لانچ کړئ یا مووي تاسو ګورئ بیا چې هغه مووي څنګه او هغې کې ورته پرېږدئ چې روډۍ پکې لګوي. جی تاسو پسې کمنټ کول غواړئ؟ سر آئی جسٹ وانٹیڈ ٹو ایڈ چې فیمیل لیډ به چې هغه دیپیکا وایي نو دا هغه ده چې د دې چې کوم هغه مووي نو دا خو ما پهله نه ویل غوښتل چې ایز یوزول داسې چې څه وشي ابھینندن والا کوم هغه دی هغې باندې به هم ریسنټ هغه دغې یو بایوپک جوړوي او هغه کې به هم دی وایي چې ابھینندن چې هغه دا کړي هغه کړي اینڈ سیم گوز فار دس سچویشن چې هغې به اوس په دې باندې هم یو مووي جوړوي ایز مائی میٹ سیڈ چې آپریشن تندور وغیرہ یا آپریشن سندور وغیرہ نو هغه به انشاءاللہ هغې به ضرور د هغه کوي, ولې چې هغې اپرچونیټیز دي او داسې هغه نه اپرچونیټیز نه هغې فایده اوچتوي. او لکه ډېره زیاته لویه المیه یو خو دا هم ده چې ته یو کس د رورولۍ په خاطر باندې یو چاته واپس کړې
او د هغې نه بیا ستا کمزوري هغه ستا ګڼي که نه چېرې دا قام کمزوری دی ځکه یې دا عمل وکړو. بیا څنګه چې په پهلګام باندې اټیک وشو نو خپله هغه غلطي پټول بیا میډیا د ځان سره راخستل او بغیر د ثبوته حمله کول دې خبرې ته نه تیارېدل چې پاکستان ورته د آفر کوي چې ته کوم ملکونه یادې نو هغه راوړاندې کا او دلته د انویسټیګیشن وشي او نه مونږ انویسټیګیشن نه غواړو مونږ به چې دی اټیک کوو. ښه بیا یو خبر بله ډېره زیاته عجیبه د سوچ والا چې مونږ په پاکستان حمله نه کوله مونږ خو صرف او صرف چې کوم ترهګر سپاټس دي په هغې باندې حمله کوله نو چې تا په هغې حمله کوله نو بیا د سینتاس معاهده ولې بندوله بیا د سیندونه ولې بندول نو دا ملګرو دا ټول ډسکشن چې مونږ وکړو دا د خاطر دپاره چې تاسو د پاکستان د دې ځوانانو سوچ نه خبر شئ او مونږ ټول به د خپل وطن د ښه امیج جوړولو طرف ته راوړاندې کیږو او الحمدلله ما ته په دې باندې ډېر زیات فخر دی چې موجوده وخت ټول قام یو موټی شوی دی او خپل ترمنځ که زموږ څومره اختلافات که هغه د عوامو دي یا بیا د پولیټیکل پارټیز دي هغه یو اړخ ته ځکه چې زموږ په کور کې به مونږ وروڼه د تره زامن د یو بل سره وران یو نو د دې دا مطلب نه دی چې نور خلک ته د دې نه غلطه فایده واخلي او بیا چې کله په یو کور باندې داسې سخت راځي نو دا وران وروڼه او د تره زامن دا ټول یو بل سره اوږه په اوږه ودرېږي او مخامخ خپل دشمن لا صحیح جواب ورکوي. ستاسو د ټولو زه ډېر زیات مشکور یم خپل ځان له په خپل لاسونو ووخیم نو زه به تاسو ته څه ووایم. تھینک یو سو مچ ډېره زیاته مننه. د خپل ځان او د خپل چاپېریال ډېر زیات خیال ساتئ. خدای پامان.